په خیریت یارانو جوړ یاست یارانو دا دی نیمګړی وګورئ وش مکو هلکه مکو ما دا کار بند دی په خیریت جتور جانه جوړ یې جتور جانه څه کې وایه ویې ګوره ځوانه نو شیدی درېدلی بیا خوند کوئ دغه دی دغه ته وایي پوره زرکه توره مشوکه کې اورې په سږ کال چا در ښکاره کړي انشاءالله زه ذمهواره یم که خدای کړي دلته ورته وګوره په توره مشوکه کې دونه چیچی ته ټالۍ ولې وایې یار داسې پر لاس باندې لکه کومول غاړه راغبرګه کې ځي مول ټالۍ به نه وه د ټالۍ کار یې نه دی ټالۍ کار یې داسې ورته وګوره جتور جانه دی ولې نه ځان نه برابروي چې دی موږ ته اندازه راکړي اوس